څه فکر کوي دغه نوې اداره ک د دلتا په امریکا کې دی په کار پیل وکي دیو با تاسو هغه غوښتنې چې تاسو په دغه تفاهم نامه کې یا په دغه غوښتنلیک کې تاسو درلوده لاسلیک کړي او دا به عملی شي او که عملی نشي تاسو عکس العمل به څه وي؟ په دې اړه باندې باید وایو چې دغه توافقنامه یا کوم تړون چې د افغانستان اسلامي امارت او د امریکا د متحده ایالاتو ترمنځ لاسلیک شو دا یو شخصي تړون نه و او نه د اشخاص ترمنځ لاسلیک شوی تړون و بلکې دا د دوه جهتونو ترمنځ باید و د امریکا په نمایندګۍ چې کوم نظام یا حکومت و هغوی دغه تړون لاسلیک کړی دی او دا تړون اشخاص سره نه و چې د اشخاصو په تغییر سره به تړون هم تغییر کوي ځکه په دنیا کې معمول دا نه دی چې یو نظام یا حکومت تړون لاسلیک کوي نو هغه باندې راتلونکي چې حکومتونه یا نور زمونه چرادی هم په باندې عمل کیږي هغه نه لغوه کیږي بل دغه تړون اهمیت په دې کې دی د نورو تړونو سره ډیر فرق لري چې دا تړون د شلکلنې تقریبا شلکلنې جګړې په پاتره سوالو تړون دی په معاصره نړۍ کې د افغانستان د جګړې چې بهر په افغان ملس باندې تپل شوی و تقریبا شلکلنې شولا نو د دې جګړې په پاتره سوالو د ټولو مسؤلیت دی او په دې کې څومره افغان ملس ته تکلیفونه پکې رسیدي زحمتونه پکې رسیدي دي همدارنګه کوم متجاوز قوتونه چې وو هم خپل تکلیفونه زحمتونه ګاندلې دي نو هغه دغه درکړې ده چې جګړه دوام در چا په ګټه نه دی نو موږ دا توقع دا د مهیره د چي دغه توافقنامه عملی شي او د په عمل کې دو سره به ټول اړخونه ګټه وکړي او دا سی وی چې دا توافقنامه عملی کیږي تبا نو به به توان هغه څوک چې په جګړه ټینګار کوي او د خبرو اترو د لارې د سودو د هواري هیله نه لري نو توان به هغه خلک کوي افغانستان ته د عمران خان د پاکستان د لومړي وزیر سفر په اړه تاسو نظر څه دی؟ هغه د ولسمشر غنی سره په خپل لیدنه کې وویل چې دای به د طالبانو سره تاسو سره به خبرې وکړي چې تاسو قانع کړي یا تاسو قناعت ورکړي چې په افغانستان کې بریدونه نور ونه شي او همداشان وینې باید توی نه شي. په دې حقله تاسو نظر څه دی؟ تاسو څه فکر کوئ؟ دغه هدف ته به پاکستان ورسیږي؟ تاسو به د دیو په خبره په افغانستان کې بریدونه بند کړئ، د وینې تویدل به بند کړئ، تاوتریخوالی به کم شي؟ پرابطه باید ووایم د افغانستان اسلامي امارت لپای تر ننه پورې په خپلو پرېکړو کې په خپلو تصامیمو کې مستقل دی، د خپل زمدي د خپل ولس او د هوا د ګټو د منافع او پرانا کې تصمیم نیسي او په دې اړه به باندې کې یو چا مشوره وي، یو چا نظر وي، هغه چې د هر چا وي هغه موږ اورو، واګورته نیسو، د هر خانه چې وي د هر چا وي خو تصمیم زموږ خپل دی او اراده مو خپل دي. موږ په دې اړه به باندې کوم تصمیم نیسو هغه د افغانستان اسلامي امارت خپل تصمیم دی. په دې اړه به باندې فشار نه د هر چا د خانه وي، هر څوک چې وي هغه کومه ګټه نه لري. آیا خزی بعد دې اجازه ولري چې درس ته ولاړ شي، کار ته ولاړ شي؟ دغه اوس پرمختګونه لاسته راوړنې چې دی ولري په دغه اتلس کالونو کې دا به خوندي پاتې شي، داسې یو تضمین بس تاسو لوري وي؟ خزه د اسلام مبارک دین د اصول له مخې د تعلیم حق لري، د کار حق لري، د تجارت حق لري. که په دې اړه باندې موږ تاسو د پیغمبر علیه الصلاه والسلام سیرت ته مراجعه وکړو هلته ګورو چې حضرت بیبي خدیجه الکبرى رضی الله تعالی عنها چې د ټولو مسلمانانو مور ده او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم مبارکه بیبي د لومړی بیبي ده، هغه خپل تجارت کولو. البته هغه تجارت کار او طریقه هغه بیا فرق کوي دی او بل ټولنې ته د هر چا د اصول او د معتقداتو په رڼا کې نو خزه د ټول حقوق لري. د جنیوا د موضوع د کانفرنس نه کلر لار نشو ډاکټر صاحب. بل مسله دا ده چې په کابل کې د اروپایي اتحادیې سفیر وویل چې د جنیوا په کانفرنس کې د تاوتریخوالي د ډېریدو له امله طالبان دا فرصت له لاسه ورکړ چې په دې کانفرنس کې اشتراک وکړي. آیا په دې کانفرنس کې ټاکل شوی چې تاسو اشتراک ولرئ، ګډون وکړئ؟ موږ موقف واضح هوا چې موږ په هغه ځای کې ګډون کوو چې هلته شفافیت موجود وي، هلته دغه د ولس په نامه چې کومې مرستې راغونډېږي راټولېږي هغه په شفافه توګه په عادلانه توګه خپل ولس ته ورسیږي. که دغسې مرستې وي هر چېرته چې موږ غوښتنه کوو، بلکې همکاري ورسره کوو، همغږي کوو.